الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. صدق الله العظيم. سورة فرقان الذين مخي آيات کی الله جل جلاله د کافرانو یو عجیب مثال پیش کی چې د دې مثال د زناورو یا د زناورو نه هم الله فرمایل ډیر بد دي ډیر د لارې نه خطا دي. زناور خو بې مکلف نه دي په یو خبره باندې او انسان مکلف ته ځکه الله عقل ورکړی ده نوی بل هم اضل سبیلا. په دې آیتونو کې الم تر الی ربک کیف مد الظل الله جل جلاله خپل وحدانیت په حسي دلیلونو سره پیش کوي. هغه دلیلونه چې هغه حسي وي انسان ته په نظر ښکاره کیږي محسوسات چې هغه دلته څلور پنځه تقریبا ذکر دي. یو د لیدونه چې هغه سورې ده سورې کمیدل او سورې زیاتېدل. دویم په دنیا باندې د شپې خورېدل. دریم د شپې نه پس ورځ خورېدل په دنیا. څلورم هواګانې د باران نه مخکې او د اوبه د باران نه راتویدل او چې اوبه کوم کردار ادا کړي. دا حسي دلیلونه دي چې په حقیقت کې دا هیڅوک نشي کولی. البته نن وخت کې چې کم مسبب ده چې هغه الله جل جلاله په خپل ده او پیدا کړي دي اسباب نو نن وخت کې خلک اسبابو ته ګوري په اسبابو نظر اچولې د اسبابو په شا باندې مسبب نه ښکاري. ځکه چې هر څه موږ په سترګو کوم شی وینو نو بس موږ په هغې باندې ایمان دي. نو الله جلاله دلته عجیبه طریقې سره د دې سوري ذکر کوي او نسبت یې د خپل ځان طرف ته کوي چې ګوره دا سوری هم په حقیقت کې د دې خالق هم زه یم لمر نه ده. لمر د دې سوري مسبب نه ده سبب ده خو مسبب نه ده. الله داسې کولی شي چې د لمر دومره شغلې او دومره پلوشې نوې خورې کړې چې دې سوری جوړوي. او دویم تاسو وی کتلي چې لمر دومره غټه دومره غټه لکه دا پیپ ده اوس یو دومره غټه رڼا وشي نو هغه پیپ سوری ختم شي اخوا ته لکه هغه د کوم شی چې سوری رڼا کوي هغه رڼا ډېره وسیع ده. نو دا نور دومره لوی ده دومره لوی چې مشرق مغرب باندې د دې شمال جنوب باندې د دې رڼا لګي او د دې وړوکي پیپ سوری هم بیا شته ده. الله فرمایي په حقیقت کې دا سوری د انساني زندګۍ لپاره ضرورت ده. نو اوس خلک یې دلیل ګڼي چې دا نور دا سوری جوړ کړی ده. په حقیقت کې دا سوری لکه څنګه چې اوبه د انساني زندګۍ لپاره ضرورت ده شپې
شپاده این شپکنوی خانم کلی ونی شیو نو خدا پا خودی برندی پیدا کرد داخل کلی ونی کی او کبیا ورز نبی نو خانم پیدا لوگی من شیو نو الله پا خودی برند پیدا کرد شیو دلوگی من کی و الله با اراده دا در یو وقت پر جسمر الله اراده دا دی دنیا چرا ورد پارا او دنیا چرا ورد پارا دا در روی سن نید اوز که دا المر دا می اشتوره نپیدا کوله نو پا دی گرمه که یا پا جون جولایی که و انسانان نسه کول داشت کنکین چه لاشی غر سوره نوه، بوتی سوره نوه، دت سوره نوه، ایشی سوره نوه ناتون روز دیل مر دا نشه تیره وله بیدا اکتوه لنواره چه کم ندا پا حقیقت کم پا ظاهره مونتا دا مر کردان اخکاری پا اللہ فرمائی دا هم اللہ فرمائی دا زکو استاذ دی وحدانیت دا اللہ دا پارا نور کم دلونا جدینا غٹ دلونا غواری ورزی شپی موپو علم ترا آیات نگوری ای مخاطبا الى ربکا کیف مد الظل علم ترا الى ربکا بطرف درم خبر کیف مد الظل چی سنگی اگده کرده دا سوره سنگی اگده کرده دا سوره الى فعل ربکا دا کار دا چا دا دا فعل دا اللہ دا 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 رب فعل نا دا المر دا کردار نا دا و بظاہری عرص پیندل سی پا آغازیب بانے کلمر نوی نا سوره بنا پیندل کے دو نو سہر نواغ رچ سہر کل المر راوخی جی نو المر جی دیکھو نا راوخی جی دا سوره اگدی کی مغرب طرف تا اگد شی اگد شی اگد شی بیدا سوره و پس را گن شی قبض نامو یسیرا تسی الفاظ بیدا سوره و پس یا ختم شی یا دو مرکد رشی بے واپس دا اگدیگی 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 لکہ انسانی ضرورت تو دا دیو دیر ضرور شہ دا اللہ سورہ پیدا کرے مد الظل سنگا اگدوی توری لرا ولو شاء لجعلہم ساکنا کچیر وختلے اللہ پاک نگرزولے بے و خامخا دی سوری لرا ولار دا سورہ بے ولار کرو اس کچیر دا سورہ ولار وے دا سورہ ولار لکہ سہر وقت چدا سوره وی همیشه سوره سوره وی نو دی انسان وجود دی پارا مر ضرورت نا نو دی بسو تک زیر بو سوره بو مر با پدکی دو نو سوره بو سوری جن هم دا نپادکی کی سره چی همیشه دوان المر بو نلگی بوٹه هم نپادکی کی نو انسان سکی نو ولو شاء لجعله ساکنا کچیری اللہ خوخوی گرزولی بو بولا روانی مقیمن ودرولے بے ہو ولی حاضا چاہتا کم وقت کی در مر ضرورت وی کم وقت کی در سور ضرورت وی دوار دی انسانی زندگی دی پارا دا ضرورت نا اللہ فرمائی زکا مانا دوارا پیدا کرد سم جعلن شمسا علیہ دلیلا اللہ فرمائی کنا گورا حقیقت کی سو کے خالق تا اللہ فرمائی مم اگر داو دا مر پا دی سوری بائن دلیل مم اگر داو اس خلق وای چې مر روخی دی باید سوره اگدی گی و سوره کمی گی و سوره چکی سوره دکی و پا حقیقت که دا سوری خالی که و سوره اگدی کمی اللہ دکا چی مر خالی که سوک دا اللہ سم قبضنا ہوا الینا قبضا یسیرا اللہ فرمائی بیا مم قبض کو دی سوری لرا الینا خپل دان طرف تا قبضا یسیرا دا قبض کو لیر پا آرام آرام بانی دیم چا هم خپل سوره و نه کاته چې په خپل سترګې وکاته چې کمیږي حالانکه چې کله ته ودرېږي او د خپل سر دپاره سوری دپاره صرف کرخه راته وکړه دوه منټه صبر ورته وکړه بیا هغه کرخه کراس کړي وي او ښکاري نه ښکاري نه ځکه چې په وځې باندې دلیل لمر ته موږ وایو چې دا لمر داسې کېږي که نه نو الله فرمایي ثم قبضناه الینا قبضا یسیرا وهو الذی جعل لکم اللیل او دویم دلیل الله په وحدانیت او قدرت باندې صدا الله غزاد تا جعل لکم اللیل چې ایګر دورا تاسو دی پارا یا پیدا یې کړل پارا تاسو اللیل سوګ شپا صدا پارا لباسا ان انسان چې بربنوي او جامې واغوندي نو موږ وایو دا ملبوس شو په لباس کې پټ شو نو الله فرمایي چې ما تاسو د پاره دا شپه لباس وګرځوله تاسو پکې پټ شوئ د دې شپې څومره حکمتونه دي او څومره ضرورت دی زندګۍ ته ده چې اوس شمارئ د ټولو نه اول انسان په دې شپه کې
چې به هغه دې بل انسان نظر نه یو شی پټي الله فرمایي چې به پټوي نشي ورځ دا او چې کله الله شپه خوره کړله نو اوس داسې خبرې دي چې هغه د بل چا نه پټ کي بل کار بل کړي د هغې د شپې په ذریعې سره الله وکړه لباسا والنوم صباتا او د شپې سره یو بل شی ضرور وګه هغه خوب ده چې کله دا شپه نه وي نو انسان ته خوب نه ورځي ډېر به ستړی وي او ډېر وږی خو چې درته تیاره نه وي که نو بیا به تا ته خوب نه لري نو دې دپاره چې دا خوب ډېر ضرورت و نو دې خوب دپاره الله شپه وګرځوله او ضرورت څه دپاره و الله فرمایي النوم صباتا صبات په معنه د راحت ده خو په کار ده چې دلته النوم راحتا خوب لپاره د راحت وګرځاو نو صباتا لفظ چې راوړو فرمایي قاضي صاحب چې صباتا هغه راحت ته ویلی شي چې هغې خوب دې وجود دپاره هم راحت وګرځي او دماغ دپاره هم راحت وګرځي صرف د وجود دپاره راحت دا خوب پوره معنم ده چې دا خوب وجود دپاره هم او دماغ دپاره هم چې دماغ کوم تکاور ته اختم شي چې کله راپاسې خوب وکړي او وجود کې چې کوم تکاور دی کوم ستړي وي هغه په خوب ذریعې سره ختم شي نو ثباتا دا خوب ثباتا الله وګرځي او راحت لپاره دی وجود د ستړي د تکاور او د دماغ د ستړي تکاور ځکه چې ټول اعمال څه شي د بدن کټ شي دکانداري ختم شي دفترونه بند شي هر څه شي نو دی وجنا بيدا وجود لبس شي هغه تکاور خوب سره د شپې سره الله ختم کی وجعلنا النهار نشورا او اوګرزولا ورز الله نشورا نشور ايو دي کی قیامت ورز د پاره هم نشور وی دي الساعه نشورا سيو الفاظ مو ابرج ویل نشورا نشور څه مطلب د ګرځیدا د پاره نو قیامت کې هم به بس پرازي او خرګ به ګرځي نو دلته دا معنا ورکړه چې دا خوب دا یو قسم مرګ ده یو قسم مرګ ده نو در سهار پورې یو سړی چې اوته وي نو دا د مرګ کشر رور ده نو نشور نه وګرځه د ورځ لپاره دی ګرځیدا نو ګویا کې دته دې مرګ نه بس الله زندگی ورکړه مرګ نه بس الله زندگی ورکړه ځکه فرمایي چې کله سره خوب نه راپاسي نو سوي الحمد لله الذي احيانا بعد ما اماتنا واليه النشور واليه النشور بعد ما اماتنا مونږ چې کله وځو کېږو نو مدا سوچو چې هر دا خو د کې دي چې د مرګ په خوب ودا نشم د مرګ په خوب ودا نشم څوک پر مخه ودا شي څوک څنګه ودا شي څوک به او داسه ودا شي څوک بهر هر ډیر په بد حالت کې ودا شي دا نه وای چې زه دا خوب کوم دا خو د مرګ کې شروع ده آیا ما یقیني ده به د خوب نه راپاسه د خبر نه راپاسه نه نشته دي نو دا خوب هم په مثال د یو مرګ ده زمما الله راپاسه پر راپاسه سي نو ځکه صاحب کرام رضوان الله عليهم اجمعين با څه معمول وو چې کله بدوي او د کېدل نو دی بدوي ورځ حساب ولګاو ورځ به حساب ولګاو چې که څه زیاته بشو نو الله نه به مغفرت وغوښته استغفار به ویل او که چا د ده سره زیاتې کړی وو نو هغه ته به معافي وکړله نو څه پته دي چې سهار راپاسم نو دا د یو توبې صورت یو طریقه وه چې د دې اخري وخت کې دوی دا توبه به ویستله یعنې هر ماسورت کې به دوی د ورځې حساب لګاو چې ما نور څه کړي دي که زه خوب نه راپاسې د مړ شوم نو ورځې مې چې څه کړي دا به ټول نه بس لیکلي دا ما توبه ونه ویستله نو سړی چې کله وده کېږي دا ټولې خبرې دي که نه نه دي د ورځې خبرې د ځان ته سړی رعایت کړي یا چا سره مې جتیا وکړو چا ته مې بده خبره وکړه د چا غیبت مې وکړو کوم شی چې به الله سره برای راست معاف کېږي هغه خو یې سړی وکړي که نه الله ما ډېر څه وکړل الله ته په دې باندې معاف کړي او چا سره به چا بده سره بد کړي نو که داسې بد وي نو سړی دې ورته معاف کړي ځکه چې کله دې مخلوق ته معاف کول کوي نو الله به ده ته آخرت کې معاف کړي ځکه انسان خو ګناهګار د دې ګناهونه به کړي ته نو وجعلنا النهار نشورا او اگر زولے مقرد لپارا دی گردی دا لپارا دی کاروبارا دی وجنا علماء فرمائی چی یو ذل دا ورد اللہ لپارا دی گردی دا اگر زولا نبیر دول ورز خوبونا مکوا دول ورز
خوبونه مکوا جایز حلال کار حلال کاروبار نو کرے ملازمت سسوی حلال کار بچی خام خواده ابن مسعود رانا فرمائی چه ما با حق از نوجوان بکتو چه نبا دی پا دین کی مشغوله و آنو پا دنیا کی به حق نوجوان با مادیر بد لگیده حق نوجوان با مادیر بد لگیده او اومد رانا فرمائی چه ما با نوجوان بکتو نو جت عمل می چه اوکا ندیر با دخ کارشو وزی کل معلومات می اوکا چه دا نوجوان دا دنیا هیس کار نکی ویده تو وقعات ما زمان پا نظر کی ختم شو دا وقت ما زمان پر نظر که ختم شو ولی دا با سبا سوال تا مجبوره شی دا با سبا کرزو تا مجبوره شی دا با دا گروه دا فراتی و دا دو کمار و دا دا کنکمان دا سن جوڑی گی دا دا معاشی کیوی کنوی قرضدار شی ولی قرضدار شی و یا خب بلی اسلام کرده وی هم بلی شرط خلاف کرده یا بلی دا کارونا نی کرده بس و دا بای ما خام کرده تا و دریگا ما دا سر رو بیرگا دو در رو بیرگا ولی دا ورد تا ولی دیر کرده غصه چی سوم رد تگردی مطابقی دا خبر خرچه برابر اکرده نو نبا کرداره که گی نبا نگر کب جوڑی گی نبا نگر جوڑی گی نبا نگر جوڑی گی برن دنگ وی تیری گی نوانا فرمایی چی کلم بمی پتا اکرده چی دا نوجوان کار نکی نو زما پا نظر که به حیث وقعات باده نشو حالانکہ عبادت بھی اکاو بکارو جدو جی عبادت نہ کئی زمان پر نظر کی ہی سوکات نشتا دا نا چکر دنیا کاروائی نہ کئو نویدو بھی جمان پر نظر کی دادی ہی سوکات بھی افاتا نشی نگور نوجوان تا یایو پیغام دا چی دورزی کم وقتی سا ہر منس کوئی آنا پس چکل چیش کی خون حلال کاروبار بسو جی یو کارزان تا عیب مگنے البتہ د دروغونا د حرامونا دا مصر زکر جدا دا هم دا دنیا آخرت دا پارا دا سکون او دا حرام سبب نگردی بلکه دا بی آرامی سبب کردی وجعلنا النهار نشورا اللہ فرمائی مم وردولا ورس لپارا نشورا نسب لعبتغاء رزق وغیره نلتا نکلی دی مولیائی او دلتا پا کتاب کی لکلی دی لعبتغاء رزق وغیره لپارا دی طلب دا رزق دارنگی نور کرنا هم پکی دی نور کرونا ہم پکی دی صرف دانا چکن صرف رزق کٹا بل چاہ یو ضرورت مکو رکوا ناچی نوجوان دی ستر کی اللہ در کردی دی اللہ صحت قوات در کردی دی بل چاہ پکار ہم راشا وغیری ہی بل پارا دی طلب در رزق اللہ دا ورد گلدہ ورد دا وہو اللذی ارسل الریاح وفیق وہو اللذی او اللہ دا دریم در اللہ دا اللہ پو حدانیت بانی وہو اللذی اللہ غزات تا ارسل الرياح چې سیکړه ده روانه کړې ده دی وګړه هواګان لره بشرا بین یدی رحمت بشارت زیره پس مخ کې ده دی الله د رحمت نام الله د رحمت شه ده باران ده چې کله الله رحمت امکانې مخ کې نه هوا وجلیږي یا رب هوا دې خو نه رااله باران دې امکان شته ده الله هوا کنه چرته الله هوا کنه ده خدای یو دلیل ذکر کوم ارسل الرياح بشرا زیر بین یدی مخی دا اللہ دا رحمت نئی اللہ سوکر لن اگا اللہ احوان وانا کرلن وانزلنا من السماء ماء وانزلنا او اللہ فرمائی مم نازل اکلے دا اسمان نا اوبو صدبار طہورا پاکی پاکون کی پاکی او پاکون کی طہورا طاہرا طہورا تمر پاکی تمر لطیف اوبو ځکه چې د باران اوبه نه نورې بهترین اوبه نشته دي باران اوبه نه بهتر ډېر شفا دي او ډېرې څه دپاره استعمال کوي صلی الله تعالی علیه وسلم.